اقرارهم باللسان اقرار کوم د جب سره و تصدیق کوم بالقلب او تصدیق کوم د هارت سره زړه سره صحیح ده صحیح ده او ولکه د خیری په کیتریته او مونږه پدیا زیر امام پسی خاص ته تعالی مخ میں کعبہ شریف پر لور کو اللہ اکبر دا پہلا نیت شو تکبیر شو سبحانك اللهم وبحمدك وتبارک اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك اللہ اکبر اللهم صل علی محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت علی ابراہیم وعلى ابراہیم انك حمید مجید دریام شو اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانسانا اللهم من اتوه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان انا لله وانا اليه راجعون دايسر رام قران شو موشوم چی کلمت شی دغی ومنی وردری کوردری مویا اللهم جعل حولنا موشوم اللهم جعل موشوم تبو حولنا استعمال موشوم تبو حالنا استعمال اللهم جعل حولنا فرتا وجعل حولنا اجرا وزخرا وجعل حولنا شافيا ومشفيا موشوم اللهم جعل حالنا فرتا وجعل حالنا اجرا وزخرا وجعل حالنا شافيا ومشفيا دامي تدي پسوي گنا سیتوسی کنڈو کی دو مدرسان نا دیکی مو پا ساٹھ روپے ریز دیڑی کور کریو مو ازا پر اکسیز چل خونوار خبر کی خطے پا کا پیزون کیو دی چوک ورکی گی دا غنڈا موجہ کمپلیٹ کریو ساٹھ روپے ریز دیڑی موا صحیح دا ایلیاس نمائی و سوپی وانی کی کوری وانی کی آمو انشورا جو او فل روجی کی خڑا کڑا گیر سرا و خوبا لگا روزام وزام ونی روزام نیولی و وبمونه چلی صرف ډری دودی الله مز مز چې کومه بابا مده مز سرمونو ویا مونږ او سرمونو سنا سبحانك اللهم ټول پاکی الله لا او به حمد کا ټول سنا صفات الله دی و تبارک اسمک مبارک دی نوم ستا و تعالی جد کا اوچت شان ستا ولا الہ غیر نشته لایق دی عبادت بل څوک مگر او الله دی الحمدللہ ټول تعریفون الله دی رب العالمین رب پالون کې ټول مخلوقات دی الرحمن الرحیم چې بهون کې مهربان دی مالک یوم الدین چې مالک ته ورځ د قیامت ته یا کنا حبدو یا الله مو خاص تعالی عبادت کو و یا کنستاین خاص تعالی مدد غړو اهدنا صراط المستقیم او خمون تنه غلارا برابر صراط الذین لار دا کسانو انعام تعالیهم چې تا په انعام کړه دے غیر المغضوب علیهم نلار دا کسانو چې تا په غضب کړه ول دوالین نلار دا گمراهانو امین یا الله دا دعا زمون قبول امین امین کل هو الله احد او پیغمبر علیہ السلام دې چې الله یو دی الله سمد الله بے نیاز دی لم یلد ولم یولد نه الله تعالی نه څوک پیدا نه الله تعالی چې نه پیدا ولم یو کل او کو ونا نشته الله پاک سره پشان کی څوک سری کو برابر الله اکبر الله دې لوی دی سبحان ربی العظیم پاک دې پروردگار زمون دې لوی عظیم شان بچا دې سمی الله لمن حمید الله پاک او رضا غچا چې څوک وت سنا و ربنا لك الحمد اهر بزمونگا تالا رسنا دا اللہ اکبر اللہ ڈیلوی دے سبحان ربی العالی پاک دے پروردگار زمون چی ڈیلوی اوچت شان والا دے اللہ اکبر اللہ ڈیلوی دے تحیات للہ طول زبانی بدتون اللہ دی و صلوات و طول مالی بدتون اللہ دی و طیبات و طول بدنی بدتون اللہ دی السلام علیکہ سلام دی پتا بندی ایوہ النبی و نبی علیہ السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ ورحمتنا دی وبرکاتنا دی پتا بندی السلام علینا سلام دی پمونگ بندی ولا عباد اللہ سوالحین دی اللہ تعالی پا نیکو بندگان و سوالحانو بندی اشهد ان لا الہ الا اللہ زدہ گوئی ورکون چی نشتے لائک دی عبادت بل چوک مگر اعلیٰ دی
وحده لا يعبد لا شريك له شريك نلري واشهد ان محمدا عبده ورسوله او زبيادا گوي اور کون جو محمد عليه السلام د الله پاک بندہ او رسول دي اللهم صل على رحمتك على محمد و محمد عليه السلام باندي وعلى ال محمد او پال محمد عليه السلام باندي كما کماس ولیتا علی ابراہیم علیہ السلام برکت کرے پے ابراہیم علیہ السلام باندې والا ال ابراہیم او بال دے ابراہیم علیہ السلام باندې انک حمید و مجید بے شک تستل شے بزرگ سر اللہ عمر بنا اے رب زموں گا آتے نہ راگی منتا فی دنیا پدی دنیا حسنا کامیابی و فی الاخرت او پا اخرت کے حسنا کامیابی و کنا عذاب النار یا اللہ وسد جہنم اور دا عذاب صدق اللہ العظیم.